بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتونکو، زه عبدالله شیرین یو پیر بیا ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یم. امید در به ساتم چې تاسو ټول به په خیر خیرت سره والله پاک نه مې دغه ارزو تمنا ده کم مشکلات کم ستونزې چې متر مخ دي الله پاک ته په خپل قدرتونو باندې حل کړي. یو اهم موضوع ده او په هغې باندې خبرې اترې کول غواړم چې نن سبا یو مشغله جوړه شوې ده د یو بل تنګول، یو بل ته تکلیف رسول، او دا چې موږ یینو یا کوو نوم ته په هغې باندې سکون ملوي کې. خو دا یو ډېر زیات ګمبیر ګناه ده، دا په حدیث مفهوم دی چې دا حرام دي. نو په دې نه پکار چې ما ته نور ماشومان نور خلک د هغې نه وساتو، یو پیغام ورکو. دوه واقعیت سره مخې ته راوړم. یو به خاص کر د بخت رحمان کوم چې خواجه خیل سره تعلق لري، هغه ډېر زیات خلک تنګوي. په هغې باندې خیر پابندي ولګېدلې ده، خو د هغو چې کوم فیملی ممبرز دي هغو په هغې باندې لایو کوم پروګرام چې کوي نو هغې باندې کنځل ویل کوي، ځان تنګوي، سر نیسي. نو دغه هم پکار چې په دغه باندې بندیز ولګي نو بهتره به وي. او دویمه کومه ایشو چې ده اما په خپلو سترګو لیدلې وه په منګوړه کوم خوړ چې دی په هغې کې اوبه سپي ماشومانو وروستي وو. ما دغه کسه ماشومان پسې منډې ووي دا پراڼه ځي، نو هغه دغه نه وو، خو هغه بس دغه سپي به وروستل، یو بل سره به یې په رسو باندې وتړل او هغې نه به یې خوندونه هغه سړی په یو بل کې وتل. ښه پوره تماشه ورته وجوړه شوې وه. بهرحال ما خو په زړه کې هم راغلل چې ورشم پسې او دا خلاص کړمه. ما خو یې اپریشیټ کوم چې لکه دا ماشومان پسې منډې وهي او ازادۍ یې، خو هغه داسې نه وه. نو پکاره چې دغې نه موږ ډډه وکړو. دغه شانتې صورتحال بیا ښه زه ورته هم قار شوم، نور ملګري ورته هم قار شو، نو هغو دغه سپیان چې دی هغه پرېښودل او دغه ماشومانو ته قار شو، نو هغو دغې نه ډډه وکړه. خو بهرحال ما وایي چې دا یو دوه اهم خبرې دي چې په دې باندې موږ دې طرف ته توجه وکړو، پام وکړو، نه چې د بل ته تکلیف رسول، نه چې بل ته نقصان رسول. دې نه ډډه وکړو نو بهتره به وي. زما او ستا زندګي په دې کې به بیا سکوني او راحت به وي. نو دغې خبرې فام را ګرځول لپاره دا یو اهم ټاپک و ما چې په دې باندې خبرې اترې ستاسو سره شریک کړم. زه عبدالله شیرین په دې ټایم ستاسو نه اجازت غواړم. د لوی الله په امان.